پیغمبری و روایت کی ان العین حق تستنزل الحالق، نظیر حق ده یو انسان هلاک کوای شي، الورځي نه در غورځوای شي، مړ کوای دی شي. یو روایت کې پیغمبري ان العین حق لتدخل الرجل القبر وتدخل الجمل القدره، پیغمبر دی څه نظیر حق ده یو انسان قبر ته رسوای شي، یو ځناور هغه اوښ نه څه اوښ کډې ته غورځوای شي، حیوان مړ کوای شي، انسان مړ کوای شي. اندیشون صحیح روایت کې پیغمبر شپږم مولانا روایت ده، عجیب روایت ده، مولوی څه لو نشر لکم من القبور لرأیتم اکثر موتاهم بالعین لأن العین حق. مولوی څه کچېرې قبرونه خلک دوباره راوځي نو تاسو وکسو یک اکثر کسان نظیر خوړلی دي، اکثر کسان نظیر نه مړه شوي دي، لأن العین حق، چونکې نظیره حق ده، بر حق ده دا مسئله، دینه تاسو انکار نشوي کولی.